ثم بآخذيه إلا أن تغمزوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. يا أيها الذين يا کسانو آمنو چې تاسو ایمان راوړل دي انفقوا تاسو خرج کړئ من طیبات د پاک حلال مال آغا نما کسبتم چې آغا تاسو کسب کړی تاسو ګټلې وي ومما او بعد د آغا نا اخرجنا چې موږ زرغونو راو باسو لکم تاسو لره من الارض د ځمکې ولا تیمموا الخبیث او قسم کوي د خبیث د ناکارا بیکارا مال منه د اغینا تنفقون جتاسو خرج کوي اغیلرا ولستم بآخذیه او حال لا جتاسو نی اغستون کی اغیلا الا مگر دا ان تغمزو فیه جتاسو چشم پوشو کوي پاغه کی وعلم پوشی ان اللہ بجک اللہ تعالی عنی اللہ لا پروازات حمید اللہ تعالی استائل شوه دے. شاعت آیاتونو کے ہم مسئلہ دا انفاق دا اللہ پلار کے دا مال خرچ کولو ذکر کے دا دی آیات کے اللہ مومنان تا ذکر کے چھو مومنانو تاسو دا اللہ پلار کے پاک و حلال مال خرچ کے ولی لا تقبل الصدقة من مال الغلول من مال الحرام دا حرام مال نا صدقہ نہ قبلی دا خدای پلارا کی چھ کم خرچ کے نو غصپا و حلال مال پکار دا حرام نہ پکار ومما خرجنا لكم من الارض او آغا چی زرغنی تاسو لر زمکا نو دا زمکا چی سک کئی کنا نو پا دی کی بام صدقہ ورکے دی کی پا عشر ورکے روایت کرا دی کل ما خرج من الارض ففیه عشر ہر آغا چی زمکا زرغنی نو پائی کی عشر دے. مثلا یو سڑی اڑو سبزی کر لی دا سبزی دی دا انو بل پسل لے کتا پہ خرچہ کے ابیانا ورکے دا مشینو با پہ لگے دا خرچہ پہ کی گی نو بیا با دا دین شلم ورکے او کنا خرچہ پی نی نو بیا با لسم ورکے. مثلا مرچکی دی کرلی دی لس مرچکی اوشو نو پائے گے نہ مرچکی ستا دی یو بل خیراتی ورکی خرچہ پی کے شل ٹماٹر اوشو نو نلس بکستا دی شلم بل خدای پنم ورکی دا یو دا ہر چیز کے ہر فصل کے دا صدقہ باورکے دا عشر باورکے علب استا دا مال پاکی او آگے کے با اللہ برکت چاہی. ولا تیمموا الخبیث منه تنفقون او اللہ وی بیکار او ناکار او خبیث مال گورے دا آگے قسم کو جاوتا اللہ پا لارا کے خرچ کے کالا کالا دا سیکا نا فصلی شوی دا چی کم بیکار ہے ویزا دا پا دا خدای پنوم شی علی کاسی دا خدای پنوم بیشی غانی بھی شوی دی زاڑو ازر اپرادی پائی کی گنگوٹای شوی نو دا با دا خدای پنوم ورکو علی که خراب دا خدای پنوم ورکے ہر چه داری سر پا کن در رائعو لن تنالو البر حتی تنفقو علم کامل نیکی مومی چه تا آغا مال خرج کے جگہ تا تا محبوب مالی دانا دا خو آغا واجب دیگا نا دانا دا چه تا کم شیز کمزوری مکخوا خالق زمان خالق سی چه جوڑے زڑا شی چه خپا وصولیگی چه پخپل اینشی اچولگ دا پا دا خدای پنیو مورکو اللہ کا مسلمانا دا خدای پلارا کی جو ورکے خو خمال صدقہ کوا اللہ بتالا خدر کئی
خو د دې معنا دا نه ده چې مثلا یو څه ډېر اعلی نه دی هغه د خدای په نوم باندې ورکې په هغې تا ته ثواب نه میلاویږي اوچت ثواب ورته هله میلاویږي چې ته خپل محبوب مال خرج کړي الله وایي ولستم بیا داسې مال مه خرج کوئ که تاله څوک درکوي نو تی نه هلې الا ان تومي مغه دا چې چشمپوشي وکړي چشمپوشي دی بعضې ټایم د سړي چا تذکره ځي اخړې وله چولې نی ورکوي وله کله کله هغه ورته وایي یاره ما سره دا پلان کې سیز دی نو که دا هلې نو او هغه بېکار دی ډېر د کار نی خو دی وایي زه مړه ته د خواسم څه نه راوځي راشه په دې سترګې پټ کړه دا ته اوچت کړه په مجبورۍ کې تی هلې الله وی داسې سیز ګوره د خدای په لاره کې مه ورکوه د الله لاره چې ورکوې نو ښه سیز ورکوه د الله وی واعلمو پوهې ان الله غني حمید رسول الله به چې د انفاق د الله په لاره کې د مال خرج کولو مسله شروع کړه که نه دا منافقان خو ډېره لالیان دی یو بل ته سترګې وولي بیا د صدقې مسله شروع کړه چې لکه صدقه راکوي انو الله وی ګوره خبردار دا زړه کې را نه ولي خدای ته ستاسو د صدقو ضرورت نشته دی الله غني لا پروا ذات دی الله حمید ذات دی الله ستایل شوی ذات دی سیوا دا د یو سړی خوش قسمتي وګڼي چې د ده ځواني د ده جان د ده مال دا د الله په دین کې خرج کیږي ورنه د خدای دا دین دا موږ ته محتاج نه دی دین موږ د دین خدمت نه کوو د دین د وجې موږ په مزو چرچو باندې یو ښه بیا الله تعالی فرمایي الشیطان شیطان چې یعدکم وعده کوي یعدکم یری ستاسو الفقر د فقر نه ویأمرکم حکم کوي تاسو ته بالفحشاء په بېحیایۍ باندې په پوش کار باندې په شومتیا باندې والله الله تعالی چې یعدکم وعده کوي تاسو سره مغفرتا د مغفرت منو د خپل جانب نه و فضلا د فضل والله الله تعالی چې دی واسع وسعت کوونکی دی او علیم دی اوس شیطان وایي چې تا صدقه وکړه او تا پیسې ورکړي نو خانه خوري بسو اکی بسو موږ یو مشرو نو داغه ټوټل پونجي ټوټل پیسې د کرای کور کې پاتې کېده ټوټل پیسې داغه پنځه شپږ بچي دي عالم دی مشر هغه دلته راغلی مو هغه په ولاړه چې بیان کړی هغه کراچۍ نه استاد صاحب زموږ نور راغلی ما ته پته ده چې دغه ټوټل پونجي نه ده د مدرسې په کور کې پاتې کېږي سره څه نشته د هغه 8 لکه روپۍ دي نو ما ته یې وي و یاره د ماړه کې دا راځي چې دغه 8 لکه روپۍ دا زه د جومات له درولېږم چې په دا پې وکړم ما استاد جي توبه وباسه دا خبره ونه کړي دا ته زموږ استاد یې ته زموږ مشر یې لکه خبره دا ده استاد جي ما هلته بلا ذمہ دارای دی کور دی نشته بل څه دی نشته ما الله بس دعا کوم په بل ځای نه الله تعالی سبب برابر کی ګورا د نیکان خلق شیطان وته ډیر وای الله تعالی غیله جذبه ور کوي دا خنیت او جذبه موچت او خلق مالدارانی بلا مالونو ور دي کو نو سبکه غړ غړ میلیونه به د کروڑونو جوړی ګوره په دین کې به خدای 2 روپۍ نه لګوي الله فرمایي والله یعدکم مغفرة منه وفضلا الله وی پروا مساتا دا نیکانو خلقو دالی دلی چې دا داسې جذبه راځي ښا الله وی زه به یو په لس درکم دا یو د پیسې ورکړي الله به در بل داسې طرف نه به راولي چې تا باړو خیال ني والله واسع علیم یؤتی الحکمت ورکی حکمت علم سره د عمل لمن چاته یشاو چې غواړي ومن یؤت الحکمه هغه چاته چې ورکړی شو حکمت فقد اوتی نه په تاجر ورکړی شو دته خیرا کثیرا ډیر لوی خیر
وما یذکر نصیحت نالی دینا الا اولو الالباب مگر خاوندان دا عقل. اللہ فرمائی یؤتی الحکمت من یشاء، علم مع العمل دا اللہ ورکی. گورا یو سڑی تا خب پتا دا صدقی پتا دا مسئلی و تولا گی دا خو عمل پیچ دے سخا کئی دا توفیق اللہ ورکی. او بزر دا لڑنا جملہ و دنیا کے نہ دے تما دا دا سڑے نشی خولے چاہے اگر سخی او خدای خوار کرے اگر مال کم شوی سوال نہ پیدا کی. ٹھیک تا ظاہراً کل دا سے راشی انسان مانے معمولی تنگی راشی جیب کے برس رسنی خوزڑے مطمئنی او سیوہ دا سے زائنہ والا راشی کنا چھ دا آغا اللہ ویرزقو من حیث لا یحتسب دا دارو گمالوم نی چھ مالا بدا دی دائنہ راشی. اللہ والا کا نظام برابر کی. وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فقد چاله چې الله علم سره د عمل لورک دا لوی خیر کثیر ده کنه دین اوچت سیشته. وما يذكر الا اولو الالباب وما انفقتم آج تاسو نفقه کوي آج تاسو خرج کوي من نفقه د یو خرچین یو نفقینا او نظرتم یا نظر کوي من نظر د نظرنا فإن الله پس بجک اللہ تعالی یعلم عالم دے پاغی مانے وما للظالمین او نشتے دے پار ظالمان من انصار سک مددگار. اللہ فرمائے وما انفقتم من نفقت یو انسان دا اللہ پا لارا کے سخرچہ کئی یا نظر کئی اللہ پاغی مانے پوالے یعنی اللہ ستا مال او ستا زړه دواړو معنی عالم دی چې ته دا په کم نیت ورکې او څنګه ورکې. یا نظر کوي نظر ته موږ پښتو کې منښت وکړه دا نظر یو سړی وایي یاره مثلا دا جوړه دی وایي که زه خدای روغ کړم زه به چیلې حلالو امتحان دی وایي که زه پاس شم زه به پلانکای صدقه کو یا بل سکاری دے نظر امید دیتا نظر ہوئی آکاری وشی بیادا جی کم نظر منلے دا دمانے واجب دا جناب دے برابر ہے. نظر پی نفسی خن دے جائز دے خو پکار نہ دے دیکھ یو غلط سوچ دے انسان جوڑی گویا زما زینو کریمی دا کار میں دے علیاذ باللہ دا تصور راضی دی لکا ما دا عبادت لالچ ورک چا خدای دا ما دا کارو کے نو زبا بیا دا صدقہ کوم نو دا ما دا لالچ ورک پتی بنیاد مانے دا ما دا کارو شو. مطلب بولا سی دے نظر چی دے شم سڑی دا جیب نا اللہ پا دے مال راو پاسی شم سڑی چی کرنے دا ناسی نوزی دے نظر ہوکی راٹنگ سی نو نظر ہوکی نو نظر پکار نہ دے خو که چاری چاہو کو نو اغا مانے بیا لازم آنا چاہا با اکا سکئی آغا سیز اغا با برابر ای خواہ استانی نظر کی بخبرہ پڑھائی شی اچھے لئے ایسے چلن کی نا بخبرہ نا دا بچے نو چکم دا سے خلق دا واجب دا واجب صدقہ با آ خلق تورکے چا پای صدقہ کی خواہ. ان تو بدو صدقات کچھر تاسو ظاہر وی صدقو لرن فنعم مائی داخا خبر دا وین تخفوا کچھر پتوی دی لر وتقتو الفقراء اور کو یغی لر فقران لر فهو خیر لکم دا دیر بہتر دتاو دا پارا ویکفر عنکم لرکی بتاسونا من سیئاتکم باجد گناہ استاسونا واللہ اللہ تعالی بما تعملونا آج تاسو عمل کوئی خبیر خبردار دے. ان تو بدو صدقات کچھر تاسو ظاہر ہوئی صدقو لرب فنعم ماہی دا خبر ہے. بعض ٹیم یو سڑے صدقہ کئی کرنا ترغیب دا پارا کارا ور کئی مثلا یو سڑے وی یرا طول کسانی
او هغه کې دا خلک اعلانونه کوي نو یو پاسي یاره زمانه طرف نه دوره پیسې ونی کوي هغه دې دپاره کوي چې دا نور مالداران ناست دي دی کې هم ترعیب راشي دی هم راپورته شي انو خبره ده خو وان تخفوا فهو خیر لکم که چېرې تاسو پټوئ دې لاره فقیر له دا ډېره ښه خبره ده ولې ته چې هغه له مال ورکې که نه د هغه عزت نفس نه دی عزت نفس هغه محفوظ وساتي چې پټ دې وله ورکه که نه هغه تا خو چاته هغه ښکاره نه که که نه دا ډېره ښه خبره ده لہذا ښه صدقه دا ده چې سړی پټه ورکوي ويكفر عنكم سيئاتكم من سيئاتكم الله گناهونه لرکي د صدقو په برکت باندې بلاګان لرکي والله بما تعملون خبير بس يا ايها الذين وكسانوا امنوا تاسو ایمان راوړل دي انفقوا تاسو خرج من طيبات پاکان ما کسبتم چې تاسو کسب کوي ومما دعانا اخرجنا من زرغون کړي لكم تاسو پار من الارض دزمکنا ولا تيمم الخبيث او قسم کوي د خبيث مال منه دا غینا تنفقون چې تاسو خرج کوي غیلا اور لستم نه تاسو به اخذ یغستون کې غیلا را الا مگر دا ان تغمزو پی تاسو چې شم پوشو کوي پای کې والا و پوجي ان الله بشک الله تعالی غنی لا پروازات حمید استایل شوی دی الشیطان شیطان یعدکم یری تاسو الفقر د فقرنا ويأمركم حكم كي تاسو بالفحشاء بحیا کار مانی والله الله تعالی یعدکم وعده کوي تاسو سره مغفرتا د مغفرت من د خپل جانبنا وفضلا د فضل والله الله تعالی وعد وسعت کوونکی او علیم دی یوت الحکمت ورکی حکمت علم سره د عمل لمن آچات یشاء چې غواړي ومن یوت الحکمه آچات چې ورکړي حکمت فقد اوتیا نو ورکړي شو ته خیرا کثیرا خیر ډیر وما يذكر نسيتنا لدينا الا اولو الالباب مگر خاوندان د عقل وما انفقتم اجد تاسو خرچ کوي من نفقه د خرچین او نظرتم یا نظر کوي من نظر د نظرنا فان الله پس بشک الله تعالی يعلم عالم د پاره معنی و مال الظالمین او نشته د پاره ظالمان من انصار د مددګارنا ان تو بد صدقات گجر تاسو ظاهر وي صدقو لرفا نعم مائی دا خبر دا وان تخفوا گجر پٹو یغیلر و توتو الفقراء ورکو یغیلر فقیران لرا فهو خیر لکم دا بیادیر خبر دا ویکفر عنکم لرکی تاسو لرا من عنکم تاسو من سیئاتکم بعض گناہون استاسو واللہ اللہ تعالی بما تعمل تاسو عمل کی خبیر خبردار دے الحمدللہ کریم اختایت ازم دٹود نرازی شی